مونو شاپارو د اسکیلډن په دغه کې په حق باندې رسیدلې دي. نو ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې ذکر زموږ د ویډیو د ساه تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پورې معلومات درویسي کې د دې معلومات نامه کې تاسو ته دا یادګین او تاسو کو چې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د ساه سبسکرایب کړئ پاکي ساده ټاله نشان وه چې ها یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درویسي پاروق د بنو اوسیدن کې دی د پښتو د جبې یو ادبی سنگر دی مشتدا پښتو د جبې مشهور سنگر شاپارو چې هر سره چې ډېر مخ کې لاړ شي او به څوک نشي ازمولې چې دا څنګه دا ولې مخ کې زی نو خلکو پسې به دا غشان تر ډېر د دوغ او ډېر غلطونه وي پسې کړل دي چې شاپارو د اسکیلډن په حادثه کې حق باندې رسیدلې دي او دا هغه نن جنازم ده دا پوسټ شپږ ورځې مخ کې شو شوی دی خو ډېر سوشل میډیا والا او ډېر کسان هم دغه موږ نه خپل مینوال ډېر سوشل میډیا باندې او ډېر فیسبوک باندې دغه پوسټونه شوي وو چې موږ ټول معلومات شوي وو چې شاپارو په حق باندې د رسېدلې دی او د دې دنیا نه پانی لا چې موږ تفتیش وکړو او موږ چې غوښتنه وکړه او موږ چې ټول معلومات وکړو نو دا خبره دروغ وه هغه سم دم د خو روغ جوړ دی خپل کار جاري ساتي او په خپل کور کې دی او دا ورپسې چاسې یوه پروپیګنډه سازه کړې وه دا دروغ خبره وه ځکه عزتمنو چې ښایي یو سړی دومره مخکې لاړ شي او مشهور شي نو بیا څوک یې نشي ازمولې هلکه ورپسې دغه شانتې پروپیګنډې بیا کوي موږ بیا موږ نه دغه شانتې خپلو مینوالو دغه شانتې غوښتنه وکړله او ویې ویلې چې د ده په خاړه باندې موږ ته پوره معلومات راکوي عزتمن او د ده په خاړه باندې موږ سره هغه مکمل معلومات و چې دا پروپیګنډه ده ژوندی دی او وفات شوی نه دی او دا ورپسې خلکو هسې یوه پروپیګنډه سازه کړې وه چې هر چا ورپسې داسې پوسټ کړی وي زه ته زه د هغه پور ډیلیټ کړې ځکه چې د شاپارو ډېر مینوال دی بیا زه سخت ورپسې خفه وي نو دا کې د وجې نه موږ ویډیو سازه کړه خپل مینوالو سره هم شریکه کړه مینوالو زموږ د ساه نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې د نوي معلوماتو لپاره د ساه زموږ سوپر کلیک چینل د ساه سبسکرایب کړئ خوا کې وساه د ټلۍ نشان ووهئ ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.